دا ویډیو د هر چا لپاره نه ده، صرف او صرف د انګلیش سټوډنټس لپاره ده. And not every English student. Only those students who want to learn English, who want to speak it fluently, not like Indian people, but just like British people or American people. I mean, the students who want to learn English and speak it just like native speakers with a perfect American accent. بیا نن دا وړه شانې ویډیو ده خو ستاسو لپاره یو بهترین ګایډ دی. So business in start it will be a little tough. When I started to play that game, the game was not working. Become a billionaire very easily, like before you would have like. Today we are at Quidawala's Cafe. ډېر داسې خلک دي چې په انګلیش کې ښه خواري وکړي، انګلیش زده م کړي، خو بیا د دوی په انګلیش باندې څوک نه پوهېږي او دغه انګلیش کوم چې دوی زده کړی دی دا دوی ته هیڅ قسم فایده نه کوي. نو هسه نه چې چېرته دغه کار تاسو سره ونه شي. دغه یو ورکوټه شانې کلیپ تاسو وګورئ. د ډونالډ ټرمپ نه یو انډین جرنلیست پوښتنه کوي په انګلیش کې او تاسو په خپله وګورئ چې د سره څه کیږي. Do you think that should continue here in the US as well? You're going to have to go louder. Mr. President, people in India would be welcoming your decision to extradite Tahabur Rana to... I can't understand a word he's saying. May I, sir? May I? داسې انګلیش وایي چې انګریزان هم پې نه پوهېږي، مطلب انګریزان په خپله ژبه دلته نه پوهېږي، نو نور خلک به پې څه پوه شي. دغه کوېسچن دا پوښتنه اصل کې څنګه کول پکارو، د دې طریقې به تاسو ته عبدالله وښیي. Is the mic working? Do you hear me, guys? Do you know how does millionaires check their mic? They don't say like mic checking or no. They say 1 million, 2 million, and you know what? I will be a future millionaire. Now let's see how he should have asked questions from Donald Trump. Thank you, Mr. President. People in India will naturally welcome your decision to extradite Tahabur Rana to India back home. It is just too long. I will not read the whole question. عبدالله انګلیش اوس چې څنګه تاسو وکتو مخکې داسې نه وه. Today, this is a really, really important topic. So, we'll learn the no. What is no? Do you have any idea for this noun? So, for example, noun is that, for example, place, person, anything. Say, noun is the name of a person, place or anything. خو کله چې ورته ما په خپله د accent training ورکو دغه pronunciation مې ورته وښودو چې یو قسم ته تجوید ورته ویلی شي، تلفظ. نو د عبدالله انګلیش نه صرف د انګریزانو په شانې شو. Like this means that I haven't played ping pong before, but people say it's fun. And I'm going to play it this weekend. بلکې په ده کې ډېر ډاډ هم پیدا شو. They say that Allah subhanahu wa ta'ala have made us poor. Allah subhanahu wa ta'ala can also make you rich like those other people. دغه انګلیش عبدالله کوم چې زما کشر ورور دی په سکول کې نه دی زده کړی او نه سکول ته ځي، نه یې چېرته په اکیډمي کې یا انسټیټیوټ کې زده کړی دی، بلکې ما ورته په خپله ښودلی دی، په خپل کور کې مې ورته ښودلی دی. This is the house behind where I'm living, where I'm learning English. که ما سره به نیمه ګنټه وه که یوه ګنټه وه بس دلته به ورکې ما لږ ډېر څه ښودل. یعنې د خبرې مطلب مې دا دی چې دا انګلیش زده کول داسې راکټ ساینس نه دی، دومره مشکل کار نه دی، صرف یو ژبه ده کومه چې ډېره په اسانه زده کیږي. هسې فضول ته د خلکو سمه یو قسم ته بلا جوړه کړې ده. نو که انګلیش زده کوې شوق دې ورسره بیا هسې ځان ترې مه خلاصوه. انګلیش د انګریزانو ژبه ده او خوند هله کوي کله چې ته دا د انګریزانو په شانتي ووایې او بیا د دې دپاره به ته accent training کې مطلب د pronunciation یو قسم ته کورس به کوې. دغه کورس که چېرته ستاسو په کلي کې څوک ښودلی شي، اکیډمي وي، انسټیټیوټ وي، هلته هم ته زده کولی شي، ته یو ښار ته هم تللی شي. خو اوس 2015 عیسوي کال دی، مطلب 2025 دی، نو د ټولو نه بهترینه طریقه د دغه څیز د زده کولو آنلاین ده. مطلب په خپل کور کې ولې نه زده کوې؟ په فزیکل کلاس کې کله چې ته کښېنې دومره زده کړه نه کېږي لکه څنګه چې په آنلاین کې کېږي.
چې آنلاین ممکن وي او ته فزیکل کلاس پسې ځې نو د دې مثال بالکل داسې دی لکه واتس اپ چې در سره وي او ستا ورور په بل ملک کې وي او هغه ته د واتس اپ په ځای باندې مطلب ډایرکټ خط ورته ورلیږي. ما خپل هم دغه د اکسنټ ټریننګ دغه کورس یو امریکن ټیچر سره آنلاین کړی و. د هغه ټیچر 13 کاله تجربه وه په دغه سیز کې او د هغې کار دا و چې هغه د هالیووډ اکټرز چې کوم دي د انګلیش فلمونو ته چې کوم نوي خلک راځي اکټران راځي هغوی ته انګلیش نه ورځي مطلب انګریزان نه وي هغوی به یې ټرین کول چې د انګریزانو په شان انګلیش به څنګه وایي. ما هغوی سره په خپله کورس وکړو په سلګونو ډالر مې پرې ورکړل. بیا مې همدغه څیز عبدالله ته هم شروع کړو. په یو میاشت کې دننه د هغه په انګلیش کې انقلابي تبدیلي راغله. دغه اکسنټ د خبرو کولو لهجه انداز دا مکمل چینج شو بالکل د انګریزانو په شان شو. همدغه شانې په سلګونو نور سټوډنټس هم موږ همدغه ټریننګ ورکو آنلاین. نو اوس د دې په باره کې زموږ یو کمپلیټ سټپ بای سټپ نوی کورس راغی چې پرې کې به تاسو ته دغه د اکسنټ ټریننګ درکول کیږي. په یو میاشت کې دننه ستاسو لهجه چې کوم ده دا مکمل چینج شي د انګریزانو په شان بشي. موږ خو په څنګه چې مارته ویل په سلګونو ډالر ورکړو خو ستاسو لپاره د دې فیس ډیر زیات مناسب دی. داسې وایه لکه بالکل د یو پلیټر قیمت یې دی. پلیټر به وخورې ختم بشي خو دا به تاسو ته ټول عمر فایده کوي. دا ستاسو د فیوچر د راتلونکي وخت یو بهترین انویسټمنټ دی. دا کورس صرف ستاسو دپاره نه دی بلکې تاسو هم ته زده کولی شي. اسان دومره دی چې ستاسو ماشومان هم ته زده کولی شي. که چېرته شوق هم ورسره وي دغه کورس تاسو په شوق سره فالو کړئ نو په یوه میاشت کې دننه مطلب دومره لرې خبرې نه دي. بیا تاسو خپل انګلیش واورئ خپل انګلیش ته لږ وګورئ. کورس نوی دی نو په دې وجه باندې د دې ویډیو نه لومبني 50 کسانو لپاره 50% ډسکاونټ دی. دا صرف نه یو کورس دی نه یو رجسټریشن دی بلکې دا یو داسې هنر دی چې په تمامه دنیا کې د خلکو ورته اشد ضرورت دی. د نورو معلوماتو لپاره زموږ سپورټ ټیم سره په واتس اپ باندې رابطه وکړئ. Thank you so much guys. Bye for now.